د ژوندون تلویزیون ډیر درنو قدرمن دریدونکو په سلام وړاندې کول سلامونه او نیکی هیلې مې ومني. لوی اختر مو ډیر مبارک شه. د قربانۍ اختر دی او د نړۍ ټولو مسلمانانو ته د اختر مبارکي وي. مصطفی خان زمونږ تکړه کامرامن را سره په خبرونه کې د احمد شاه بابا مینې ته راغلي و. خپل تخنیکي همکار ته هم د اختر مبارکي وي. ډاکټر صاحب هله کوزی صاحب داسې چل دی چې نن خو ما ورته راوتي وو د اختر ورځ ده. اول خو ما ته له پکار وي چې ما ته خپلو کې مبارکي وکړو. دا اواز دومره چیغې دي والي دي که نه چې اواز د ټپ دی د یارانو بنډار خپرونه ده. موږ هم غواړو چې د دوستانو ملګرو سره یارانو بنډار خپرونه ثبت کړو. مخکې به همکارانو سره هم ثبتوله. موږ ویل راځئ چې دغه په هوټلو باندې لږ وګرځو. دوی بیچارهګان تللي دي کور ته او که نه د نړۍ مسلمانانو ته اختر مبارکي. یارانو دوستانو باندې به هم ګرځو چې په کلا کلا به روان شو او بله خبره ما ته هم خپلو کې مبارکي. والله دا خو زما لیدونکو زړه به هم داسې لږ تخنیکي به مبارک شه. قربانی دې وکړې که نه ډاکټر دار؟ قربانی مې کړې ده. لم مې ډېر زیات خوړلی دی. غاق مې ناست دی او ما چې د یارانو دوستانو باندې به ګرځو. دا به څنګه چل کوو؟ دا به داسې چل کوو دواړه به جوړه د خیره ځو. مصطفی داسې خاندي راته وایي که الکوزی صاحب وګوره وایي د اختر مبارکي ډاکټر صاحب نه ده راکړې. نه دا ته خو یو 500 یو 100 روپۍ ځان سره ګرځوه که د کامرامین ته خو لږ هلکه پلکه مصطفی له مې دی دغه مې راوړي دی پټکه پټکه یاره مولا دا مبارکي مور کوم والا مبارکي مور تور دا راته وای دا خیرات یو یاران دوستانو باندې به ګرځو. او بالکل ټول مبارکي ورکو خلکو نه پښتني وګرو چې سال اول دې قربانيم کړی دا نم دا کړی. ما خو پسا خيشته والا کوزه صاحب دومره ته خو در باندې خرڅ نه کدار ته وایم په دیار لسنیم زره مې خيشته خو دې پيشو کدارو او سروي له ګرانو کنه سروي ګرام ګرانو په دیار لزر روپې باندې مې واخيشتو مکمل. ګوره داسې کباب پخیږي خو زه خیر دوی سبا وروسته خبرې کوو. فهیم جان ته هم د اختر مبارکي وي او دوه کمرمین ماشاءالله دن وایم. فهیم جان ته خو دې زموږ تخنیکي همکار دی زموږ د خوانه دې ډېر مبارکي قبوله کړي او الله دې خوشاله بال لري. دوی سوټ انسان دی. لیدونکو تاسو یارانو بنډار خپرونه ګورئ. ملتیا مو وکړئ د دوستانو سره خبرې اترې کوو. موږ سره پاتې شئ. خپرونه تر پایه وګورئ. نړۍ ټولو مسلمانانو ته د اختر مبارکي وي او اختر مو ډېر مبارک شه. په خاصه توګه ډاکټر صاحب د مسافرینو د اختر ډېر مبارک وي ځکه دوی بیچارهګان کورونو ته نه ځي که نه. یو څه خو ورته ووایه. نو ګوره الکوزی صاحب دا خو مسافر دي که نه. اوس ګوره مکمل هوټل ډک دی. دوی نه به پوښتنې هم کوو او که دوی مسافر نه وي نو د اختر ورځې ته ګوره. دوی به مسافرونه به ټول خپل کور ته تللي وي. کله وطن مې ډېر یادېږي او ټیکټ مې کړی کلي ته به ځمه. او بله خبره ده چې ډېر مینهوال راغلي. دوی نه به هم پوښتنه کوو. ور به شو که نه. مصطفی خان وایي چې الکوزی صاحب راځه که نه. نو داسې چل به وکړو ډاکټره. زه خو وایم چې دلته خو خلک دوستان هم ډېر زیات دي. الکوزی صاحب زما خبره وره. نن د اختر ورځ خلک ډېر زیات خوشحاله دي او ښځه مېړه په لار باندې روان وي خوشحالۍ د لاسه ځکه چې اختر و. نو دا سړی چې دی د خپلې ښځې ته وایي چې ښځې دا زما خواښې ستا څه ده او دې وایي سړی نو چې ستا خواښې ده خو زما مور ده که نه. او دې بیا خو راغاړې وزه ته خو زما دواړه طرف نه خپلی راځه راځو به. ښه واهوا ماشاءالله دوستان ملګري هم ډېر راغلي دي. ډاکټر صاحب ګوره چې مشر ناست دی. ګوره دغه شمله چې چېرته موږ وګورو ورته خوشحاله کېږو همداسې نه ده؟ دا خو ډېر زموږ قدردان او ډېر ښه مېلمانه راغلي دي او زما او دا شهید الله رو مې راغلی. دې نه به خامخا پوښتنه کوو. وګوره دو د کوټ ولسوالۍ دي. ښه د کوټ دي. دوی نه پوښتنه کوو چې ما ته پټي کوټ را په یاد شو غمشریک ما له کاغه راغلی دی. نه نه غمشریک نه او د پټي کوټ خبره یاده کړه. اوس په پټي کوټ کې یو ښځه او مېړه روان وو. نو دا ښځه یې توره وه که نه. نو خوشحالۍ ورځ ښځې ورته وویل مېړه داسې په دې نمر کې او په ما کې څه فرق دی. خاوند ورته وویل وایي په نور او په تا کې هېڅ فرق نشته دی. نور تم سړی نشي کتې او تا تم سړی نشي کتې. ته راځه ډاکټر صاحب کنه چې د اختر مبارکي وکړو. مصطفی جانه موږ به دا بوټان وباسو څنګه دی فقط؟ السلام علیکم. ستړي مشي ستړي م. اختر دې مبارک شه. خیر جوړې طبیعت ښه دی. اختر مبارک. اختر مبارک حاجیانو. اختر دې مبارک شه. حضرت جان اختر مبارک. قربانه اختر حاجی صاحب سلامونه. اختر مبارک حاجیان غازیان کې صاحب څنګه خیر جوړې طبیعت ښه دی. وراره تړي همشي تړي همشي. اختر مبارک. خلکو مسافرینو ډاکټر صاحب غلام احمد شینواری او زال کوزی ستاسو په خدمت کې خبرونه
تر پای او ګوري مشر را سره د ډاکټر صاحب مزه کزان سره کینو چې دودونو خبرونه کیم جوړه کینو نو مال د یارانو بندر خبرونه د چې به ډاکټر بیروس تدیر پقاریږي ډاکټر صاحب مشر ناس ته کوم پختنه څه لري اختر دی کنه پختر پیدا کوم اول خو زمنګ د خوانه ډېر مبارک شي اختر او بل شهید الله خان راغلی رو د کوټول سوالینا کوټول سوالینا راغله دا ورته چې اختر څنګه ول مانځو په دې به سره هم غږی هم دا پښتون چې زګه کومه چې مخ اچانک دی په کابل کې وکړو کنه نو یې خواده د کابل او لګیږي په زابل په ننګرهار کې اواله ګرمه شوې ده نو ډېرې ولسونه کابل ته د چکر لپاره راځي مشر سره غږیږي چې مشر قرباني دې کړی ده مشر نه دا پښتون او چې قرباني څه شي کړو په سیل ال کړو خیل ال کړو دا پښتون دی دا راته وې مشر قرباني دې څه قرباني کړی ده قرباني پرې خپل لوسی سره دغه یو قسم ال کړی دی نو او دغه نمبر څه کېدل هغه د خوشحالي لپاره چې د لوی اختر ورځ ده نه لپاره ښه الله ته قبول او منظور کی مسافرین ملګری دوستان د ژوندون تلویزیون لاره د یارانو بندر خبرون لاره تاسو ګوري څه پیغام ورته لري اجسه دا پیغام لرم چې هونه خوشحالي به تیر شي په غونډه افغانستان کې د غونډه علما او په هغه باندې په کتاب باندې د اختر الله دې آباد لره خوشاله اوسې ای سر دار ته چې مصروفیت څه مصروفیت لري مصروفیت هغه لرم چې د کم ځای چې موټر ټکر نشي یو ځین شي دغه ته ځان رسیدل کوم چې مثلا دا ملت خلق موږ نه پازام نشي دا خو ډیر ښه خبره وکړه مصطفی جان هم راته داسې اشاره وکړله زموږ ته کمرمن دې ته بیم یو د اختر مبارکي او ماشاءالله ډیر ښایسته جوړه او جامع هم کړې دي مصطفی وایي چې دغه څو ورځې کېږي چې کابل جلال آباد لوی لار کې په ژوندون سهار خپرونه کې موږ اړیکې رالو ټکرې ډیرې شوې دي په ټول افغانستان کې اختر دې خوشحالي ده په دغه ورځو کې سړی څه وکړي دا احتیاط یو کی احتیاط یو کی د بی احتیاطی د لاسه د دې ټکرونه کوي د باید د دې احتیاط د احتیاط په لاسته دي ده نو دا راته کومه جالبه خاطره د پیادیږي په ماشومتوب کې د روپۍ د مور او پلار نه غوښتي پیادیږي ولې نه دی هغه سي او اکثر په همدغه شو د پوجب باندې مزک شو خو یې او کده سي آرام وي رښتیا آرام آرام او ته خلکو ته باندې خل لاره خودله چې مثلا یې سړی ماشومتوب دی راته وایي ماشومتوب کې آرام وي نه شو خو دا ورزش سره مو علاقه وا مثلا کوم ورزش سره د علاقه وا پهلواني کوله پهلواني ماشاءالله تر دې دمه پورې څونه نه پران باندې چپکړی په ځواني کې کړي دي دا چې خپل د وسې سره کړي دي یو کوم ځکه باندې پهلواني کول دا راته دونکو کې مې کړي دا مثلا دې ځای کې مې کړي الله دې خوشاله لره اباز ډیره زیاته مننه کو ډاکټر صاحب راته وایي چې مشر راغلی دی چې مشر سره موږ غږیو کنه چې اختر څنګه ښه ډاکټر صاحب اول خو د اختر ورځ ډیر مینوال ننګرهار ولایت راځي کابل ته زما ټول ولایتونو ناراضي ټول ولایتونو ناراضي زما ایران دوستانو ملګرو ډریورانو صاحبانو ته یو خواست دی چې د خپل اندازې نه زیات سپیډ مو وایي او غلطه ورټیک مه کوئ چې په خیر خیر باندې کابل ته راشي او دا چکر ډیر په خیر باندې وکړي تاسو ګلالي ګلالي ماشومان دي خلکو سره نو هسې نه شي به د دوی د خوشحالۍ د چکر نه الله دې نه کړي مشر وویل وایي دا درېیمه جوړه ده چې ناولې کړې ده ګلالي ماشومان دي که نه تړی همشي اختر دې مبارک شه ستاسو مبارک وه وه قربان دې شمه روپۍ دې واخیستې که نه په اختر مبارکي الله دې بعد له روسه به خبرې کوو بس د ماشومان ماشاءالله اوس ټلیفونونه ورسره دي ټچ ټلیفونونه کنه ډاکټر او بله خبره دا د مخکې مې ویلې کاکا سره مې غږیږم هغه مسافر دی ای ارګوزه زه څومره ماشوم نه کنه داس خسته موبایل له سره په خاصه دګانو یو ساده سړي موبایل اخیستو او کیمرا ته لګېدلی و دا کیمرا کیسبکه ښکارا کېدا ا دکاندار دې ولیدا ماما والا د خسورې دی وي شهید الله خان پوښتنه وکړه شهید الله ستړي مشي په خیر علي بيد هم اختر مبارک شه ستادي مبارک شه بل خصوص زه ټول افغانستان مسلمانانو ته د اختر مبارکي وایم بل خصوص د ژوندون تلویزیون ټول کارکونکو ته د اختر مبارکي وایم او خدای ژوندین لره خوشاله واستي او الله مبارک خوشاله ژوندون تلویزیون ګوري او ولنه هر وخت پاره ګورم پروانه شهید الله خان دا پوښتنه وکړه و ته چرته تلې و کم خرواني دا پوښتنه خو ته وکول دا په خبرونه به واز زوړم ها ته پوښتنه ته چیرته رواني او څکه ها شهید الله خان را تر دوه شکلی نه کله رالی او په چکر راو دی یا کلی نن دانن راو په چکر راو مال زال اختر دی او چکر او پغمان نتلی او دته وس رالو پغمان یې خو ته مت دا باچا سه الو بالو مخاړه الو بالو مخاړه زردالان مخاړه چکر مواله خچا کر مواله پختنی کو د اختر خوشحالي ده دوی چکر وی او ما ته میو وختم ده میو وخت ما ته د دوی نه پختنی کو دا ورته وی چې اندوانی د ځان سره وړي کنه خټکی د کندوز او د بغلان راوتی دي
د فرا اندواني او د جلال آباد اندواني هم راوځي دا اندواني مشهور دي خو د خپل کلی کې دومره ډیره پروت دي سړک تراوځي بډي کوټ تا مړ په لارو ډورو ډورو پروت دي دا راته وچ سکل څومره ارزانه دي کنه یاره ولا چې سکل ارزانه دي بالکل ارزانه الله ما باد لره خوشاله خبرې بکاو قرباني دي څه قرباني کړو قرباني نو شکر الحمدلله دو پسند دي او دو دانی مسیر لیا وسی سالو پر قربانی ورکاو لخیر ان شاء الله څوک چې غریب دی خیره او چا نه کړي هغه ته قربانی ورکاو تا ته چې وی دي ما ته ول چې دو پسونه مې لال کړي او تراشه ډاکټر صاحب دا خپل برخه یو سره خپل برخه خدا برخه کې زم شریکم کنه اخو زما ته یو خبره ده خیر دی یو خبره ده او زما ته یو خبره ده الله دې آباد لره مشرستر مې اختر دې مبارک شه الکوزی صاحب استاد مې اختر مبارک شه جندور تلویزیون لارې ټول افغانانو ته هم د اختر مبارکي وایي الله دې آباد لره خوشاله اوسې چاره ته ویل چې بس دا قرباني ته مې پریخ دا قرباني ټوله پته کړی ده فکر کوم بالکل بس د خپل وسی پورې ورکې تا او راغم پکې وکړه څه خفر کور کې خو دې جنگ نه دی کړی ها ولی کوم څه دی او صحیح ده نو خان د اختر دی خلک په وځي ده والله وي ته ټول هیواد لري نه څه خیر لګا چا شوکی ها شوکی ها ما خولي لم قا شوکر وخت دی وسره ما قبل کولو ما ودې روان په شکل نه بوزي وکنه اجي دې ما شي دې مل نه کړه ما الله دې آباد لره خوشاله اوسې چیرته بزید خیره چکر اره ان شاء الله اوس په پخمان ته کلی چکر مووالو د دې دم یو هم د شهر ته کونړ ته رواني رښتې وي ان شاء الله ان شاء الله اراده مسته د خیر کونړ لم جو دنګام ول سالې لګو جو هم ډیر خوخي دي نورستان لپاره خیر چکر وو نو زین دې د خخ زین شته په نګرار کې مو دنګام در روان دی خدای زما هی تا ته توبای مسلم در په یاد او مسلم زه دې دنګام ته سم تلم کنه ا دنګام نه پله بل زه او بونډری شي بنشي ته تللې بنشي ته تللم خدای زما مرزي کر خیال بس بنشي ته تللې ډیر خسته لا کده وور پرته وا ډیر مین نه خلق دې کونړ مړه دومره پکول ځان سره راوړې دا پکول تا ته ډالې کوم مخ کې را ته ویلې و چې دا پکول مې راوړې او ډاکټر صاحب ته پسر کوم ام دا اوس والله چې بس لیدونکو من زود نور دوستانو ملګرو سره خبرې اترې کو ایسب د خیر چیرته بزی چکرته چکرته نو اول خو دا مون بوکو مون نه بیا چکرته چکرته بزی د خیره مصطفی جان د چلبو کو د نور دوستانو ملګرو سره به خبرې اترې کو اختر مو ډیر مبارک شه د نړۍ ټول مسلمانانو ته د اختر مبارکي وي مشر را سره ناستو مشر دلته په احمد شاه بابا مینه کې خدمت کې خو هغه ډریوران ورونه چې په احتیاطي کې احتیاط دی وکي او ترافیکی کوم قوانین چې دي د ځان باندې عملی کې خدای نه خواسته د کوم ستونزو سره لاس او ګریوان نشي هغه ډریوران ورونه چې په احتیاطي کې هغه ته څه پیغام لري هغه نو د شل شل ورځې بندا نه و چلته مثلا رشقې بندې هغه موټر بندې زیږي احتیاط نه بیا نور کار وکړه کور آباد خوشحال زه شهید الله رو همال کونر ته تلو او دنګا مل سوال ته تلو خدای زما هی ته ته توبوی او مال دغه را وړ مال پکول لا وړ ما ده زمزم را پیا شو صافوډی وجلی دین هغه تپخ ورته او خو شکل بز اسلام ما او د سپین جمعه نه وړې نه ما او دا تور چه به مسکری پکوړې به مخلص موسی په زمیندار ما کار بدل زمیندار ما یاد زمیندار ما چه به مسکری وانی بس را شروع وځ مال تا ډیر وجلی دین نه دیکھ نړګلا ما مده باړي دوزا بس خوشحالي ده کنه بس خوشحالي ده کنه بس نور دوستان سره په خبرې وکړه زه جوړ ګرځول غراځه ډاکټر د نړۍ مسلمانانو ته یو ځل بیا د لوی اختر مبارکي ورکو او خسته مینوالو سره خبرې وکړو ګوره د کوټ خلکو سره خبرې وکړو د کونړ خلکو سره خبرې وکړو د تګاب نه خسته ولسونه راغلي د چکر لپاره تګاب نه راغلي کونړ یو خوا د کابل او لګيږي په زابل کابل ده ایو ملمد خبرې دی ووري دي دومره مینه نه کسمه پنشه ته درې ما اسمارته او پکول ته پکول ته څوک خدای پکول مل دګه خود خدای دې زبای ته توبه لږ دې نور السلام علیکم اوه جوړ تازه په خیر اختر دې مبارک شه مبارک شه سال تاول ما پی جنې کنه تو کیندار ته وایا
تو ژوندون تلویزیون کار کوون کای کم کار کوون کای اره کوزه ز تاسو مون شینوار خونه دی شینوار خونه دی فکر کو بچ ما ته خونه دی تاسو خوګ را باندې ولا کو تاسو خوګ انسان سره لوبي به در په یاد از کم نکم آی سر لگا غرفه چی شرک ناستی السلام علیکم بیر امورا پس مولی دی خواه ولا چی ران اورا که استر گوتورا دی لاستا ودری گا دخیرا علام آباد لرا خوشحال اوسی دی دوستانو سر بخبری اتری کو کنه سنگ دی خواه خدا دلتا ودری گا اوه بشر مشر مشر کاکا سلام علیکم اختر دی مبارک شا احجان و غازیانو کی ساتھ چنگ خی جوڑی قربانین دی قبولی شد دلتا راشا کنه کاکا مشران هم دلته راغلی دي او هو ال کوزه سیب رفیق لالا می وکتو رفیق لالا راغلی دي دوی سره به هم خبرې کو بندر خبرونه ده او ماشاءالله نن بندر د خپل دوستانو رفیق لالا او ولې وکي چې ټیک چې دوری به و فور رفیق لالا ماشاءالله ورځو د خیره راځي مشر استره مش اختر دې مبارک شه جوړ تازه په خیر ډاکټر رازه کنه اختر مبارک اختر مبارک السلام علیکم اختر مبارک جوړ اختر مبارک اختر مبارک جوړ دې مبارک اختر مبارک جان رازه حساب شه د سې چل به وکړو د خیره اخه د ډاکټر صاحب ګورخه مشران ولاړ دي چې په کوم کور کې مشران وي حجرې په آباد دي سیده شملی دي تل آباد او خوشاله وي کنه یو خبره ته دا کوم چې دا مشران څنګه ځانونه را پټ کړی ملمنونه ځان را پټ کړی دلته راغلی او څنګه چلله کنه دا رور می ګوري دا ما من ډیر ګران دي کنه دا ارزي کې مطرح مې دی ګور اختر روز نن بیا خو چې ما ته لری نه وکړه لکه زرن چې لختي کې وړېدلې لیدونکو یو ځل بیا اختر مبارکي د نړۍ ټولو مسلمانانو ته اختر مبارکي او د یارانو بندر خبرونه ده نن مو بندر د خپل لسونو سره جوړ کړی دی ماشا بابا مین تر اغلی لیدونکو او کو خدا کو چې بلا بلو مشرانو ځوانانو سره خبري اترې وکړو ډاکټر صاحب څنګه دی خوخه ده ډیر هم خوخه ده او خبري اها الو وزیر صاحب اها فی لالا رفی لالا نن دومره خوشاله ده چې ما وکړم ارزه ورخطا شو دا ختانه ارڅ زکه یریږي چې د دته شومړی او وڅ صاحب خوړلې او بس مراد دی دا کنه دا ځل چې لم میټر زیات خوړلې او بس مرې مې کار نه کوي اول مې مرې کار کاته ملم خوړل شو علامه رفیع الله مې دغه خوړل شو دي کورنی صاحب د کونړ او یخ شوملې مې ورپسې اوس کړی دا د کاربیټر کې مې اوس فرق دی تا غشیرم ډیر بیا کنه چې دا زما خپل دی هغه غره د مين نه ته چې کټه زما کټه دا تاوان پکې دبل دی عربی لاله زما خپل وخت ډیر قدیم مشر ګوره ماشاءالله د کونړ نه د بیلابیل ولایتونو نه ولسونه براغلی دی کابل ته او اختر لکه څنګه چې سوله د امن د پټول افغانستان کې لای تنای سوله دی او سی الله پاک دې هغه وخت نور نه راولي چې زما استاد خو یې من د خپل بچو د ورونو په قبرونو باندې وجاړي اجو ګل سلام شي اختر دې مبارک شي استاد دې مبارک شي الله کوزه صاحب دا خو غټه د افتخار خبره ده چې تاسو هم لایف فیل دلې او د نشدینه موګه د تلویزیون کې موږ تلې ډاک صاحب هم موږ ته نور دوستان هم دي د ژوندون تلویزیون د لارې دا د ټول افغانستان مجاهد ولست د اختر مبارکي ویم او په خاصه توګه د ژوندون تلویزیون ټول کارمندان الله کوزه صاحب تاسو ته سالرزه صاحب اختر دې مبارک شه اختر دې مبارک شه لکوزه صاحب ته د ژوندور رادیو ویژن د لیدونکو کارکونکو ټولو ته دې مبارک او خدای وکړي چې ښه اختر ولرای او ښه وخت ولرای کور آباد علام آباد لره خوشاله اوسې لکوزه صاحب رفیق لاله بیا سره نن د خوشاله په ورځ باندې اومده شي بلا شو کنه نن نوم ولې غلط وې رفیق سالرزه ته رفیق لاله کنه د مینې ته د مینې نو د مینې نو ما دومره مینې ما دا چې ما کوم ځای ګوري دا ما مې یو ټپکې سر محمد سر په اول باندې اخر د تزه ټپکو ما په دې وکي چې تریک چې د بری به نن موږ راغلی وو نن په کار دې را مې دا چې نه چې اوسکی د اختر د پاره دوه ټپې ته وکړه کنه اختر د مسافرین دی ورته چې تاول دی مینوالو سره مشران سره دا هو کا سبل کرے سلو کم ته دې نه پختنه وکړه صاحبہ په زبا پختنه وکړه سیب سلامونه او نیکی هلی اختر مو مبارک شه بس استاد دې تلویزیون د تاریخ ټول هیواد ول د اختر مبارکي وایم او ورو کوزه ست تاسو تاسو کارمندان دې علام آباد لره خوشاله اوسې څنګه د خیر هوټل ته راغلی وې ګل پاچا لاله هوټل ته راغلی وې د اختر ورځ دا بس ستړي وخم ډیر ورس ډیر مل پاشا سه هوټل کې شروع چه اوس شروع چه سنت ته ډیر غړ غړ ستوري ګورو د کرکټ ستوري دلته راځي د ورزش د ډګر ستوري وی بلا بل مخور مشران دلته راځي سپینګری راځي نو دارته چیرته به د خیر چکر د پاره به چیرته ځي
نو داخته دریم روز اراده لرو سیب سروبی خواته یا شمال خواته چون گرمی ده په شمال خواته عمل تلاشی ده ولایتونه خو ماشاءالله د افغانستان هر سیمه هر ولایت ځان ته هوا ځان ته خای ځان ته ولسون لري تل د زمونږ ولسون آرام او خوشاله ووسی کوم ولایت هم ډیر زیات خوخیږي په کم سیزن کې په ژمی کې هو شرقی ولایتونه دي او په اول کې شمالي ولایتونه دي له تختستان له سالنګ دی ورور د کاپیسا خوا ده اګم نه دا چې بعضې داسې خوښي چې نه اوړي ته ګوري نه ژمي ته ګوري مسخت یو ولایت یې انتخاب کړی وي د خوشحالۍ هغه به کم ځای ټول ښایسته وطن دی ځکه طبیعي مناظر ډېر ښایسته مناظر دي زموږ او ستاسې په دې سیزن کې اراده شمالي ولایت ته خواته لرو صاحب سالنګ ته باید ولاړ شو تخت طالب ته ولاړ شو او کاپیسا خواته ولاړ شو شواب کاپیسا ولایت ته به د خیر راځي بېلابېلې ښایسته میوې زردالو شفتالو هم وي همالته ډېر ښه سیزن دی صاحب شفتالان دي توتانو سیزن دی صاحب چې ښایسته توتان دي بچې توتان ډاکټر د شومړو سره وخوري هر کوزه زه تا خو مشه نه پخته شومبینم رچا و دا غم پکې سی به رومینم پکې زه خو مشه نه پخته نو وکنه چې چکر لمه کم نه زیات خلک نورستان ته زی دنګام ته زی بنشه دریوب ته زی او دې سیزن کې ما خوشاله پدې ما عدل خیر مامن د چین په خا باندې خلک زی او دا موټر کې اړه کنه نه نستی او کولر سره او ما دې شي تاسو دا غلې زی مرکه به خلک اطراف نه راتل خار ته پغمان د برادر کابل ته راتل نن سبا چې څومره دا خاري خلک دی چې په اختر د خوشحالي د ګرمۍ او یخنۍ ته څوک ګوري نه ارزي ته زی چا چې تر تزړه کیږي یاران دوستان په بندر باندې عمل ته زی او کینی خو اختر المانزي او مخه ته زی ټول یاران دوستان ټول خوشاله دي او شکر امن دی امنیت دی بيخي دا اسلامي امارت برکت ته چې په ټول وطن کې خوشحالي راغلي چې کم زره زی ان شاء الله عزت به کیږي قدر به کیږي اسلامي امارات دی په خپل د پښتنه کې چې څه تکلیف موږ ته وای او د اسلامي امارات په برکت باندې موږ په دې ټول درو کې ګرځو ګرځي دا خبره او خبره ته بل کوم کنه رفی سالارزي صاحب نه د پښتنه ونه کې دا خان لاله دې څک خان لاله خور روان دي د غره وس مون خاطر رنجي دي روان دي څنګه واله واله کوزې صاحب او هغه به موږ سره د خیر د خبر خوالي خبرونه کی هغه نه به یو څو پښتنه وکي اکثر به او قربانی کی مصروف دی هغه خدری چلور پنځه قربانی نه کوي او ځان تمنو لګ مصروف ډیر سي خپل علامه ده خو خو تا کړو موږ خو خو ډیر خو ډاکټر جان دونه خو او دونه زه خپل په سمخي جاري کوم قسمت نشته هیڅ پروا نه کوي خو ډیر دي ډاکټر خو الله دیتا په صحت روغ لري چې ته ازما کې وی خو ارڅ وو خو ډیر دي ارڅ ډیر دي علامه بل لره مشران د تناسي ورور استاد مختر مبارک ستړه مشه جوړ تازه په خیر او کم زینه راغله دا قوارې را باندې را خېستل سی ولګیدل امام دې خو وعلیکم السلام ملک وزای صاحب تاسو ته ډیر مشه یا د تاسو هم کاران دی او ډاکټر صاحب دوی تاسو خپل اختر مبارکي درته وایو ستاسو خسته جامع مبارکي د کوم ولایت نه راغلی د سما ته خو د څه ښکار لکه د میدان وردګ نه راغلی وو د میدان وردګ نه راغلی او چاکا دې میوې له میدان وردګ او دا د سړی د میدان وردګ زه ته په خوده ما وشتو کرا نه ته سر کې مې سوچ کول ما یو ټوکا کوم کنه ته ټوکا خو کې خو میدان وردګ کې ډېر خسته مڼي دي بلا بلا میوې دي خسته چيني دي دنه به دا پښتنه وکړو چې اختر وې څنګه ولمانځو څنګه میدان وردګو کې زما کاری نور الدین صاحب من پاکه رئیس صاحب دی کنه ډیر کلی ته بوتره ما دو په کلی کې صاحب دا مڼی دی او په تیرا کې پروت ما کټ پروت اوس چې سبې را پځم د پاز را باندې مڼی راځول دی ټوري په ځل ته غو ولاړه وا بچو غوالي ما ما بس یو لاس مڼی مروش کړو خو لکه نور کې روغ را مټه شو وګي وا میدان ورته کې ډیر زما کې بنوالي ما ګرم دي ډیر ولسونه مل مدوسته ولسونه دی الله دوی آباد او خوشحال لري د اختر مبارکي ورته و د خیر چیر ته بچا کار ته زی یا دا راغلی خو یو کابل ولایت د نوزلند چې چکر نورستان ته وو او د تاسو ټول یاران او دوستانو سره حوال کولای شي چې موږ سره لاړ شي چکر ته حالت یو تاسو خبرونه د تاسو خبرې موږ وارو او دا ډیره خوشحالي وی او راغلی خو یو کابل ته پیلان او چکرم دا نورستان ولا ښا لیدونکو خبرونه ګوري یارانو بندر خبرونه دا ډاکټر صاحب غلام احمد شینواره ملګری دوستان ولسونه دی الله آباد او خوشحال لري رفی سالارزی صاحب او مشر دلته دی زو رحمان ورور الله دی آباد او خوشحال لري
ډیر خسته خبر را ده شو ګران مینوالو چې ار مینوال نه ته پوښتنه کوي د چکر په باره کې تا ته وایي چې کونړ ته ځو نورستان ته ځو بنشی ته ځو نو دا پوښتنه تا نه زه کوم چې دا ټول مینوال تا ته وایي چې کونړ ته ځو دا وجه سه دا کونړ وجه راته وښایا زه به درته ووایم چې اوس زه خپله چې دی ځاځي اریوب ته ځم پوه نه شو که نه خسته خوست ته ځم مزار شریف ته ځم کندهار ته ځم سمسور لغمان جلال آباد ته ځم خوښه ده که نه بس د خلکو خلک خوښه ده د ولسونو خپل وطن دی څوک به پنجشیر ته ځي څوک به وروره هرات ته ځي څوک به کندهار ته ځي هلمند ته به ځي بغلان کندوز ټول ولایتونو ته به ځي دا خبره مخکې نه ټاکلی شي دې ځای له به ځو هو که نه دا خو په ما سره چې هغه ده ډاکټر صاحب محترم کونړ ته خلک ډېر ځي دا د سیند چاپې دا د کونړ سیند داسې په دغه کې موج کې روان وي دا ټایمه نو ټول کوشش کوي چې کونړ ته لاړ شي یخې دري دي یخې دري دي مړه سپین جومات نه دی په هغه کې مړه چې هغه سموسې او هغه تورې چیری زه په خپله هم کونړ ته ځم ګوره ښه چې څوک ولسونه دلته راځي د چکر دپاره کنه دلته هم شیدو چای ورکوي هماغه تنده ماتوي صحیح ده دلته به هم خلک شیر کړي خو د کونړ د لارې خپل یو خوند دی الکوزی صاحب د چکر یو بیل خوند دی د تګ یې بیل خوند دی هلته چې کومې سندرینې دي په کونړ کې زه خو په اول ځل باندې لاړم داسې اسمار ولسوالي شي ده که نه اسمار ته لاړې بنشې ته لاړې د خیره ګرځي به خو دلته مشر نه به پیغام واخلو نورو دوستانو سره خان لالا را لے کنا گورو خان لالا را لے گورو خان لالا را لے سمودری را کنا لیدون کو پرونا دا تاسو گوری یارانو بندہ خان لالا سلام شاہ اختر دی مبارک شاہ جانو غازین کسا خان لالا بخیر آگی اختر دی مبارک شاہ خان لالا خیلی دا ملگری دی لیدون کو دلتا دوستان دی چې دلته راځي د دمې د پاره همداسې نه ده ډاکټر خو خان لاله لاس خالي دی خان لاله لاس خالي دی غوښه سره نشته غوښه یې را وړې د موټر کې درته ایښې ده که نه ته خو داسې سړی صبر نه کوې خان لاله ستړي مشې په خیر راغلی مصطفی جان وایي چې دا څنګه چل دی دا ټول ملګري دوستان دي لیدونکو دلته یو ځای انتخاب کړی دی ګل پاچا لاله هوټل ته راټول شوي دی او د دې ځای نه د خیره په چکر ځي بیل ځای ته قربانی ده په خیر وکړه شکر الحمدلله تاسو خیر وي قربانی په خیر وشو الله دې آباد لر غږ دې راته مخ کې دې غږ راته موږ دا خو غږ د چا ده ما باندې د کلیجی بوی ولګېدو د جګر بوی را باندې ولګېد ما له خان لا روان دی د خیر یو ټپکی ورته د درې ټپی خو دې مسافرینو ته وکړه ډاکټر و مسافر یار نه پرخلا کیږي و ز په جرګ ور پسې خلی ولېګما وی دی خان لالا تا دا سوایا درجہ ڈاکٹر دی پو ٹپو کی یاد وی او خبر خان لالا پا کسی کب دی ٹپا کی یاد گو تا پا دی خیستاس مار کی چلی دی لی دی نا رفیر آده خیل دی اتا بیا خبر رہ دا شو خان دسو چل با اوکو خان لالا نا با پختن اوکو ملگرو خو پیسده دا کڑی دا چی کنر تزی خان لالا چیر تزی خان لالا دا طول و مشر دی ام دسی دا کنا زبا ټول دوستانو ته داسې وایم چې اختر نوملی ورځ به همدلته وي په کابل کې او درېمه ورځ باندې به انشاءالله د کونړ په چکر ځو د خیره سره ټول ملګري او دوستان او ټول مصارف او خرچه چې دغه به زما په غاړه باندې او بس داسې پسې واله کله چې د جلال آباد نه واوړې د کامې شیر یخ ته به ګرځو د کامې شیر یخ نه به پسې بیا ځو د ټول کوم دوستان چې موږ سره دي دا به ځو په سپین جومات کې به چای څښو د شودو چو پکوړې پخې ډېرې مشهورې دي هغه او فرهاد لالا بابا دار ماما حاجی سے فرهاد حاجی سے فرهاد بھائی اخون زیادہ صافے سے برا سر یغه بس من دل مشری کئی او مشرم دے مشرم مغه دے بے وجود خیر اس اسمار دنگام تہ بچا کرو دنگام کے بال تہ خیر اس کڑائی کبابونو پخو اختر دے میلی بے خیر اس دے میرے پکنر گڈی را مشہور دے وک دا وے د چوکیا سینم بدنام دے مازی کرے دے سرکانو مزہ کوي نہ او ولا دا خو ډیر پخوانی دغه دے ټپا دا پخوانی یادونه در پیادی کی ډیر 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 ڈاکٹر مخکی وے جے کونړ غلام احمد یو سندره وې د زمزمه کما ته خو ته زمزمه وکړه ډاکټر نو راځي دا ټول خلکو دا فیصله کړی چې منګه چکر لږه تانګان د کونړ د بوځو خانم جان جلی ډیره زیاته یاده بس زلارم کرا بس پټول لار بندا سندره وینځي وي وته هر کو ډیر وځلی دي نه د کونړ غلا ماټي ام تنګ زه کوشش دا کوم چې رافل الله لکه خو خاندي خپل خانم جان جلی ته ډیره وې و خانم جان جلی والګل د مال راوړه مورت گرانی جلی مالا گلت مالا گلت مالا را خوشحال هستی آجی چه پیغام چه شیل ری مسافرین تا دیره ولسون مسافر دیده منون علا کوزی سیب طول مسافر تا دی اللہ دی داختر نیک مبارک کی و اللہ دی خیر و خوشحالی سر اخپل کورون تراولی
او الله دې له وسه او توفیق ورکړي چې دغه کم مهنت او مزدوري کوي دغه حلال پیسې د خپل اولادونو او د خپل مور او پلار ته په دې کورونو کې څوک په انتظار دی وته الله دې وکړي چې دوی ته راوړي او خدای دې په خیر او ښه سره او ډېره مننه د ژوندون تلویزیون نه چې دومره وخت یې راکړ او د ولس په خدمت کې ډېره مننه. الله مباد لره خوشحاله اوسئ. اختر دې مبارک شه. اختر مبارک شه الغوزي صاحب ډاکټر صاحب د ټول مارفانه مبارکي ده. الله دې اباد لره خوشحاله اوسئ ژوندی اوسئ په خیر خو راغلی د خیره کابل ته راغلی چکر ته بس کابل ته راغلی ته د ګوره دا د کابل نه د کونړ نه کابل ته ته چکر ته کونړ دا من کونړ ته په چکر باندې راوړو او ته د کونړ خسته درې نه راغلی کابل ته بس ودا هوا چې یخه ده کنو یخه هوا ده د کابل او لګیږي په زابل خان لاله د خیره دوستان ملګرو مسافرین ورونه خپل خپلوان څوک مسافر شته دي ولا مسافرین خو ډیر دي د ټول وطن ځوانان مسافر دي الله دې د ټول په خپل وطن کې نصیب وکړي او به خصوصا چې څوک د اختر ته راځي خدای پاک دې د اختر په خیر او په خوشحالي دې راوړي خدای خپل وطن ته او د کور د خوښۍ او خوشحالي یو ځای ولمنځي د خپل کورنۍ سره نو ډیر خوند کوي دا خان لاله یو خبره دا چې هغه چې وسته وانایي لري او وسه خدای تاجران دي په دغه وخت کې مبارک او اختر دې په دغه ورځ کې باید څه وکړي چا چې قرباني کړي موږ یتیم مسکین غریب معلول لرو په ټولنه کې څه وکړو الکوزي صاحب زه په خپله په ملي تجارانو باندې په خپلو سرمایدارانو باندې دا غږ کوم چې هغوی څومره قرباني کوي مثال که یو دانه په څه اخلي دوه دانې باید واخلي درې دانې باید واخلي چې هغه زموږ په ګاونډ کې چې کم غریبانان یتیمانان ماشومان دي زموږ ستاسو دا وطن خو ډیر زیات غریب دی په سلو کې یو 50% خلک بل ښې سرمایه به لري نور خلک ډېر غریبانان دي نو په هغه تجارانو سرمایهدارو خلکو باندې زه غږ کوم چې د خپلو بې وزلو لاسنیوی وکړي او په دې اختر کې هغوی بې غوښې او بې دغه پاتې نه شي. الله دې اجر درکړي. کومه خپرونه په ژوندون تلویزیون کې ډېره زیاته خوښیږي؟ ژوندون تلویزیون ټول خبرونه مې ډېره خوښې دي خو خصوصا دودونو خبرونه به ډېره په مینه باندې ګورم چې هغه زمونږ ټول پخواني دودونه مونږ ته وړاندې کوي مونږ په هغې باندې پویا کوي. خان لاله دودونو خبرونه کې ډاکټر غلام محمد شینواری پېژني؟ ډاکټر غلام محمد شینواری خو ډېر د نږدې نه پېژنم زمونږ ملګری دی او مونږ سره یو ځای کې نه پاسېږي او زمونږ چې هغه په کوم بنډار کې نه نو زمونږ بنډار ډېر نیمګړی نیمګړی او بس خدای پاک دې زمونږ د سر نه هغه نه کموي. الله مباد لره خوشاله اوسئ. سالرزی صاحب یو بای بای به وکړو نورو دوستانو سره به خبرې اترې وکړو. بیخي صحیح ده صاحب بیخي سمه ده سمه. الله مباد لره اختر مو ډېر مبارک شه. د نړۍ ټولو مسلمانانو ته اختر مبارکي وي. یو بای بای به وکړو ټولو مسافرینو ته سلامونه ورسیږي. د نړۍ ټولو مسلمانانو ته د اختر مبارکي وي. اختر مو ډېر مبارک شه په خاصه توګه مسافرینو ته. ډاکټر صاحب ګلالي ماشومان هم راغلي دي اختر دی کنه؟ او دا خو زما وراره راغلی دی او دا به نن خوشحالي دي. له ما پیشو راوړی ده. ښه پیشو درک د جیب کې پیشو راوړی ده. پیشو د ټولو خوشاله اوسئ. ستړي مشي. اختر مو مبارک شه. مننه باد سره کوزه صاحب د غټ اختر مبارکي ټولو دوستانو ټولو هیوادوالو ټولو مسافرینو ته وړاندې کوم. اختر دې ټولو مسافرینو ته مبارک شي او دې ټولو هیوادوالو او ټول نړۍ ته اختر مبارک شي. ماشاءالله ماشاءالله. خسته جامې دې مبارک شه. واسکټ دې مبارک شه. دا دې پخپل خوخه کړو که څنګه؟ پخپل خوخه دې کړې ده. الله دې آباد لره خوشاله اوسې. چیرته به د خیر ځي؟ چکر ته. کونړ ته ځي د خیره. ښه ماشاءالله. تم کونړ ته ځي. نن چې په هوټل کې د چانم پوښتنه کوو که څوک د کاپیسا نه راغلي دي میدان وردګو نه راغلي دي ټول وایي چې د خیره خسته کونړ ته به ځو. سالرزی صاحب نه پوښتنه دا کوو د خیره چې خپل خپلوان به مسافر وي چا پسې ډېر خپه یې؟ رښتیا ووایه. والا مسافر خو ډېر زیات دي خو یو نوی ورور مسافر شوی دی او لږ څه وخت یې کېږي نو هغه چې اولنی اختر دی چې بې کوره یعنی تېروي نو احساس به کېږي. خفه یې ورپسې؟ ولې نه. ګوره چې اوس سترګو کې اوښکې رانی شي. مصطفی وایي چې زه به خیر دی بل چا سره مرکه ویله کوزی صاحب وکړه ځکه چې د سترګو نه ښکاري چې څوک چې مسافرین وي الله دوی آباد او خوشحاله لري.
زکه خپل وطن ګل وطن من به دا دعا کو ډاکټر صاحب بلخو چې دوی د خدای په پردی مزدوري نخلاص کې خپل وطن د خدای راوړي او زه مسافر د شه ډاله کوم ډاله کوم چې ټول مسافر د ډاله چې وي ډیر می عادی کې خدای څرنګ په وینا نه سلام را لګي نه پیغام را لګي خلګي د خلی زی راځي نه ټول مسافر د ډاله وی هوا اجازه بے وفای مسافر یوس به نکړه ته پوسونه مسا جاز لاټ شي او مسافر ال ته خکته شي ډیر ځوانان خو په قاچاقي لارو باندې زی یاد سرحد د مرمۍ خکار شي یا هم د مايان خکار شي یا هم د موټر خکار شي یا د نورو د غلو خکار شي یا د نورو د ملکونو د ظلمونو خکار شي الله تعالی د نور هغه وخت نه راولي چې زمونږ خویندې میندې د خپلو بچو ورونو په قبرونو باندې وژاړي او ځوانانو نه مې هیله دا ده چې ځوانان دلته پاتې شي خو ځوانانو ته یو د کار زمینه په دې وطن کې برابره شي تر څو حق حلاله روزي خپلې کورنۍ ته راپیدا کړي او په خوشحالۍ باندې د خپل کور سره ژوند وکړي مشر هم دلته ناست دی مشر ستړی هم شي اختر دې مبارک شه ستا دې مبارک شي عزتمن شي الله دې روغ او خوشحاله راسي هر من شي الله دې آباد لره خوشحاله اوسي دغه شیدو چې دلته پروت دی ماشاءالله دغه شیدو چې خو ډېر خوند کوي ډاکټر همداسې نه ده خو مشر نه دا پوښتنه کوو چې د خیره په خیر خو راغلې قرباني خو دې وکړه قرباني وکړه الله دربار کې دې ته قبول منظور شي نو قرباني به چاته ورکې د خیره قرباني خو مثال دوی شي خلق تور کوي وای سپورټ دی خلق تور گاونډان ته غریبان ته ټول کې بے وسه خلک دي قرباني نه کړي نو چکر د بچیر ته زیاته خیره چکر د ومنګ کابل ته لاړ شو یا کابل کونړیو کونړیو کابل ته راغلی د خیره راغلی مو بیا په کابل ته راغلی اختر دلته تیرې نو ان شاء الله الله دې آباد لره خوشاله اوسې مسافرین ته څه پیغام لري ټول مسافرین ته سلام او د لوی اختر مبارکي وو ټول مسلمانان ته هیوادوالو ته نړۍ چار تر زمنګا دا وری ټول ته د لوی اختر مبارکي وو ولله په خیر او خوشالۍ خپل کورون تر استان کې خپل کور تر شي خپل فامیل او مور او پلار سره اختر نو ولا مانځي ډیر مننه کور ابا خوشاله اوسې قدرمند لیدونکو یارانو بندر خبرونه ګوري او ټول لیدونکو دي آباد او خوشاله اوسې ډاکټر صاحب نور دوستان سره خبرې اترې په کوزه سي دي خو مرګري نه سي ډېر پریشان یم ماته پوښتنه کوم دا وری قرباني مې کړې ستړې ما او د بچاله له ټول تر غره مو چی اس کما چې دا ستوماني مې وځه پوښتنه به پیو کو کنه ما و تاسو وره علي ټیکه خو هغه مې نه راوړې وکړه اخر اته چې دا یو ټیکه چې ته خو ته خدای له موږ شوینو ښه سړی مشه ورور اختر دې مبارک شه خیر اوسه تاسو دې مبارک ته خو دې ورور غږی کنه فکر کوم چې خو خدای نه دا خوړل شي نه خپل ورځ دغه خو ډیر خند جوړې راو خو هغه کوزه زه دې پازم ضرور مې لګازات کینی او ته دې پوښتنه وکړه بس چلو کې ډاکټر صاحب زه بدل تکینم او ته دل تکین راشه کنده څنګه مصطفی جان ښه ښه الله مباد لره خوشاله اوسې نهناس کینه کندل تکینه د ملمنو قدر په سترګو باندې پلیمو ته څنګه نور جوړي شکر دې یاران دوستان دې خدي نور خې تاسو څنګه دې غولې بس څه وویو نه غل ښه ښه ورور اختر دې مبارک شه تاسو دې مبارک شه مننه تاسو ژوندو ته مزنه شه داسې خبرونه مونږ ته برابرو یو د اختر مبارکي ټول هیوادوالو په خاصه توګه مسافرین ته هم وایم او هغه مسافرین چې بار دي د هغه د خپل وطن ته دغه وکړي چې راستانه شي دلته د کار زمينه ځان ته برابر کړي او د تاسو نه هم ډیر نړۍ نړۍ مننه ان شاء الله اختر کې به ز خپل هم د کونړې مو کابل ته راغلي په چکر مننه ان شاء الله زوبه او تاسو مونږ سره لاوس کوئ ته برازو سپین جماعت به چیر سکو خپل د څوکې مو دی وګل ته بزو پاس چکر د پاره درو ته د چکر د پاره درو ته ان شاء الله پاس چاله سوډی خېخې منطقي دلته یو ډنډه موجود ده چې هغه ته هم چکر وم ان شاء الله زګه چمنات واستامین دی او بیا په خاص توګه زید انګام ته وو همدسې چکر بو وو کله نه کله شیر ځان سره وی شیر دی یاد کنه ولای چې شیر خو مې یاد په دې خاص نه خو نور شاعرانو سره کله کله ورو کله نه کله شیر نه کله نه کله شیر نه مې نه خو یو ورو اورو اورو یا قربان خواسي وي خوراکونه کې د چی افقې خوراکونه کې ولا وز تر اخلي او لاورې بریانی مو خړلې مزه وکړه نو بریانی دی خوړل او اوس به صدیق پاس هم تور یعنی خوړل تور چې هم اوس کول دا یو مرګری په وای شو هغه په خپل ته بزغه کوي او بیا چې تور چې هم اوس کو تور چې هم ان شاء الله په سپین جمعه کې به هم سکو ان باندې موسم را رسیدلې خربوزې دي خټکی دي تا شکر او ان شاء الله هغه ما
یو بندار کو علامه بدلر خوشاله اوسې من بم هغه چا خبره د هیواد په ګډ ګډ کې بیل ابیل ولایتونو کې بیل ابیل میوې دي بزګران د تلاباده خوشاله اوسې او د دوی د هم اختر مبارک وي لار به شو د نور دوستانو سره به خبرې اترې وکړو څنګه خوخه ده ټول سره خبرې کوو ما د کونړ د کونړ د سینجار کې نو زما جانان بپکی مخ کمخوین زلی وینای کنر زنده باز پول افغانستان زنده باد لیدون کوزو مونگ سر پادشه یو بای بای باو کو آها از شانخانه بای بای وکا بای بای وکا کنه د نړۍ ټولو مسلمانانو ته د اختر مبارکي وي او قدرمند لیدونکو اختر مو ډیر مبارک شه په خاصه توګه د ټولو مسافرینو مشران اج سیبان دلته ناسي ډاکټر صاحب ته پوهیږي چې څوک ناسي دلته وایم دا خو زمونږ جناب محترم وایم دومره را باندې ګران دی چې سبا پورې تعارف وکړم خو تعارف په ختم شي ده بس چې کله ولیدلې وی ویل چې بس وایي ال کوزه صاحب او ډاکټر صاحب د کینې دا توتان مې ډیر په مینه راوړ ای بي دبي دی ما فی داسې امر صاحب زو ګورم کنه اسې بس لکه خوشاله شمه او را شروع شمه چې اخسری منګا ای مونږ ټای خوري اخره دا منګا ای مونږ ټای ادا وره دا راځي ما دې کجورو ګورم انا کوزه زیر ما خبر ما پس خپل مینوال راغله د نورګل ول سوالی شیرین نامه دا او ما دوی ته خو اختر پرد باندې وي دغه تر انغلی کوینر دا نو ما چې ته کوینر راغله هغه دا کابل ته خیره نو ما چې ته فارغ شې بیا به تر سره کوینر تر څنګه اختر دې مبارک دا دې مبارک شي ګټ اوس ورو ورو غږی کی نوم دې شیرین دی आवाज دې مرو ورو دې وخه دې نه خړلې وخه دې نه خړلې وخه دا دې څنګه مینوال دې وتښتې بس خیر هم موږ بس راغلي هیګا دا بس راغلي دا چې تصویر شو کې اندي ها مشره دا راته وې د خیر چې دا ما شومتوب خاطرې دې راته وې بس شوخ ویو کارامې را نو ماشوم تو اوس چاته یادیږي نو د څلوېښت کاله عمر تیر شوی ده دګي شوخي مو راغلی ده آرامي مو راغلی ده پوهې سولې ګپ شپ هم پکې راغلی الله دې آباد لره خوشحاله اوسې مسافرینو ته څه پیغام لري زمونږ ډېری هیوادوال مسافر دي د هیواد نه بهر دي ولا مسافرو باندې خپل هم زړه بدېږي کور نه بهر یا معمولي شو باندې خوشحاله کېږي په معمولي خفه کېږي پوهې سولې ټول د بس ښه اختر غواړم قدرمن دریدونکو اختر مبارکی د نړۍ ټولو مسلمانانو ته اختر مو ډیر مبارک شه مشران دلته ناسي دوی سره به خبرې اترې کوو ملتیا مو کو سړی مشه ایسه اختر مو مبارک شه سلام د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو سلامونه کوي مې منه الله تعالی دې وکړي چې د افغانستان دغه لوی اختر لکه مسلمان سړی د فاره لکوزه سب دوه خوشاله نه دي چې هغه دوه اختر دی یو کوچنی اختر دی یو لوی اختر دی مونږه رئیس صاحب را سره څه بازي ملګری نور غدل د جم تاسو ولیدلې مونږ د ډاکټر صاحب ډیر مینوالي او تاسو سره ډیر خوشاله شو چې تاسو سره ولیدل اجي زه خپل خوخ سره دی او د جګر ما د جوړي دا ویني کمیټه پوره کوي
راجی صاحب نه بغیر زما په بل چا اعتبار نشته راجی صاحب خپله خوږ سړی دی دا د خدای خوشحاله آباد لري او زموږ د خوانه ډېر ډېر اختر مبارک شي الله م آباد لره خوشحاله او اوسې په اخر کې پیغام مسافرین ته څه پیغام لرې پیغام مې دا دی زما چې په اختر کې کوم مرور ورونه دي باید په خلا شي سره یو بل ته ورغاړي وځي او د اختر په مینه او محبت سره تیر کړي کل پیغام دی الله م آباد لره خوشحاله اوسې په اخر کې رئیس صاحب څه پیغام لرې د ژوندون تلویزیون لیدونکو څومره ورونه چې په خارج کې دي کاغذ سیسون دي د دې وطن آبادول جوړول په موږ او تاسې باندې فرض دي نړۍ ټول مسلمانانو ته د اختر مبارکي وي او اختر مو ډېر مبارک شه قدرمند لیدونکو خبرونه ګوري د ژوندون تلویزیون نه د یارانو بندر خبرونه ده ستړي مشي جوړ تاسو ته اختر دې مبارک شه مبارک اجانو غازانو کې حساب شي قربانانو قبول شه څنګه خي شکر ده به ټول دې خي دي څنګه ده خیره شکر ده څنګه کور ته نه اتله ده راته وای بس کار دې بس یا کور یا مدل ته خپل غریګي کو بس ولاړ یې راځي منه خپل کورنۍ ته اختر مبارکي وي او کنه نو بس ټول افغانانو ته اختر مبارک وي تاسو ته هم مبارک وي راکوځي سي او ډېر ډېر مننه چې دلته براله لې تکلیف مو کوراله څه په خیر دلته خپل څه وظیفه لري خپل بس خپل راکوځي ما بس د کباب سیستم کې مو همدا فارمولا مخې ته وروم ژوندون تلویزیون ګوري او ولی نه ګوري زه خو هغه سره ډېر مینه انا کوزه زه تر سکون سیخونه دیر شو ولم دلته خرو او قدم نزو دوسه چل به وکړه خبرونه ختمه شو به وخره ګور الته د غوخي مخوري د قربانی دا وګوره کنه کوزه زه دا وګوره دا ستاده پر می مخوري وکړه دسته د په خواغه پوری زبل ته موسی جان ولاړه چې دوی سره خبري اترې وکما موسی جان استه ام شیخ تر دې مبارک شه سلام شه دغه چې بیمی نه غوندي ستړي مشه دی وکړه لا ما اجازه درکړم بشر نه درکړې وخت مبارکي مونږ ته نه راځي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ لومړی د اختر تاسو مبارک یو ټول هیوادوالو ته د اختر مبارک ژوندون تلویزیون د ټولو کارکونکو ته خډیره مننه کوم چې زمونږ درانه چوپړ ته حاضر شول چې شه په خیره خیره دار ته وایې په له حال خوښ کباب تاسو ته وخوا او استاد په خدمت کې الله ما بعد لره خوشاله زمونږ ته به د خیر کباب په خیر کنه وای نه بس زمونږ ته کباب د خیره پوخ کا او زبم وګورم د دې خوانو ذائقه به وګورم څنګه د خوخه ده مسافر ورونو اختر مو ډېر مبارک شه خبرونه تاسو ګوري یارانو بندر خبرونه ده اختر مبارکی د نړۍ ټول مسلمانانو ته ډاکټر او څکه چې په خېبه وای ملک وزه زپری مې دنن خپل کلیواله راغله ما چې سجی کوړه وې سما سجی کوړه وړي او د قربانو په خوه باندې خوله وړي دا ښه او سجی وړي د خیره او دایو سجی وره را سجی به وې سې د نه پختره ستړي مې شي اختر د مبارک سې بیمینه ولاړې ما ستاره ما جوړ تازه په خیر څنګه خې خیرت ته ولا شي طبيعتونه دي خيري الحمدلله خير وخير کور ته ولې نه تل اداره ته وای بس دلته پاشا صاحب خپګه کی ودی چې ماستر تراو په تو پورس یو وخترم تیر ک دلته دا بلم دلته تیرو بس بیا بزو خیر سره ها نو الله دې آباد لره خوشاله اوسي دا یو سجی چک په څو د خو کې په خیته دا تقریبا 15 پک د کې وخت نسی په غیر دا غزن الته 3 ساعته وخت نسی 3 ساعته دغه لرګي کې چې دغه چرګ پکې ده د نور لرګو سره فرق څه شي ده دا نور لرګي چې مثال دغه چرګ چې څوک پخې کنه دا لرګي پکې سوځيږي مثال د دې دا لرګي د څه شي لرګي ده دا هم دا عادي لرګي ده فقط دینه چې یو لرګي نه کم غوړ دغه وبزي د چرګ نه هغه چې لون شغه بیان سوځي نه سوځي ده نه نه سوځي کورنۍ ته څه پیغام څه لري نا ان شاء الله شي هیڅ پیغام نه ما خو ورته وره کی په ټول ته ان شاء الله ټول مسافر دي مسافر کی خو کله څه خپه شوی نه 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 هیڅ نه خپه نه خپه شوی ملګری آرام راست نه ما شوم نه بس خو جاړ نه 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 هیڅ نه بره به خوشحال لره آباد سي دا وګور دا وګور څنګه پوخ
قدر من دلیدون کو نور دوستان سر بخبری اتری کو ملتیا مو کی خبرونه ساس خبرونه دا اختر مو ډیر مبارک شه. قدر من دلیدون کو دا خبرونه اخیری شی بی دی نو من هم درته شپسخانی ترالو. السلام علیکم فاجال الاختر مبارک شه جانو غازیانو کی سات الله اکبر. السلام علیکم فاجال الاسنگ استاس مبارک شه فاجال الک بابا در نیر نشی. السلام علیکم اختر دی مبارک شه ڈاکٹر سیف ڈاکٹر بابا. السلام علیکم. السلام علیکم علیکم زما مادا بابا اختر مبارک قربانو رو قبول شه الله بدل بار الله خلای دے چ بخیر راوی تیرا مننا چ دیس منگا چولی پانچی سیخ کباب منگا دل تا گورو دالو بس دی بابا برکت دی بابا چنگ خیلی دا خیلی دا سا تاسی خاص دی دا خوستا سی مرابانی دا چه دی چوپلی دا تاسی رازدی دا رونک جوڑ لی او دا باچا لالا مرابانی دا چه دا غلطه دی خلکو تا یو سهولتا یو مقدلتا برابرا کری دا اللہ مبار لرم خوشحال و سی دیر زیادتا منن نکو ڈاکٹر سے پاچا لالا گل پاچا لالا ولاد دا غدا چم را پیدا که ایلا بیلا را پیدا که آره کوزی سیب تا خوز ما مشر لالا دور شده ستا برکت تی خورا دا گل پاچا لالا برکتم دی دا مینوال دل درازی وار کسیم رنگا رنگ ترسکول شیجی نخوری پاچا لالا جون سنگ روان دی او یارانو بندار خبر وانا دا من دخپل هم کارانو سر بندار جوڑو خونن من ویل چی رازی و طولو تلا جو دیره دو اوتل شاگردان خپل فامیلو تا ندی تلیلی یا اختری دلتا تیر کرده پا کابل که دلی رو پرتو سیمون راغیری دلتا کار که بیلا بیلو اوتولو نکی نو مهربانی اختر مبارکی مسافرینو تا هم هوایا الکوزیا سیب تاسونا مننا دیارانو بندار پروگرام تاسورا راغلی استی او اختر خو طولو مسافرو تا دی دا اختر مبارکی ویما پاچا سیب خاطری لری کنه خاطری راتا وی قربانی دی وکرل کنه دا قربانی مراتا وی الکوزیا سیب قربانی می وکرل لبس تا دی خپل هیوادوالو خدمت در آغلو دلو فایم جان و مصطفی خانوی چه دی خپراون اخیری شی بیدی بابا چه شی خب خوله شی دقیق دو دری دیشه چلور تقریبا پینزه دیشه پوری خوب دل دل تا پا خوما چیزی پا وارده ما مگرم نا پا زمن که چی دیشونه چی دی دی بانی زب پیده پیگ ما پا دی چی طول عمر ممتا کار کرده دو اوتل دارا تا بابا اوه کنه چی کل نا کل سڑی زلل لگ دا غی خفای کنه یا دسی کاری چی کور کیوی چی گورا نن با دا خیر مڑی جوندی تا زو دا کار دا اوتل کار دسی دا چی دیر مصروف کار ده خامه خواب آقا زیری ورکه هم دست نده کل نه کل زیر خوابگان نسه تپت شکه کنه ریخته و بایا دا وطول چه دیگه لیده که خوابگان نکیگی دا دا خوشحاله که مون لله زر مخلوق رازی رنگ برن خلق رازی من کار تو نخفهی آقای تا با من خاند آقای لبا خوشحالی ورکو استقلال الکوزه ده میدان که اخکاری گی سمز مره ده استقلال الکوزه چه مشهور پا ماما ده چه چه سر ملاب شی هر وقت پا خانده ده بابا ورسرا ورسرا اخسری منگه اخسری منگه ده اخسری منگه ده اخسری منگه منگو ده خوری ده داکتر سیب تو کی آوری کنه اول نه داکتر سیب تو که چه چیزه ده طول خدمت که عذری ما داکتر سیب تلویزیون گوری ده دیر پشوق سره دیر پشوق سره کنه پراونه ده دیر خوخی دودونه می خوخی گی داده یاران و بندان می خوخی گی آقا بشیر احمد عطل سیب چه وی وچه ملمخ براونه دا ملمخ براونه دا طولی می خواهی گفت شو که گورما اللہ ما بعد لرد خوشحال و دا زمان دلاسو شیوی دی چه مال گدر نیره شیوی یرا ضرور یرا شوی دا بین بچه لالا لطنی پول کرده جدی که مال گد سنگا واچو ما یعنی حل لار را تا وخیر حل لار را وخود لار را تا خلوان با دی مسافر وی با پاچه لالا پس ترکو که لگی اوخ کران نپیگم چه چوک خوبه مسافر نمی ازوی حال تا دی دزول تکلای پا پاکستان که دا حال تا مریض دی نو پخبلا با وقتی اللہ دا صحت طول ناروغان تا ورگی چوک مسافر دی پا پختونخواه که فکر کوم بس زما زوی دی ورکوتا یحیی جان یحیی خان چی وکلان دی دو کالاو شده پاکستان که آقا علاج لانده دی لاور که گلکسی چی پخانه که نو آقا بس خفایی ما دی خفایی
الله دې ورته صحت ورکړي ټول ناروغانو ته مسافرین دې تل الله آباد او خوشحال لري. ډاکټره یو چوټ پی ویو چې اخیری شیبې د خبرونې د شل له کوزې صاحب چې موته بچاله کیچن درغلو اشپزخانه ده په دې ټول مواد چې کم دي پرتری او مته شي دا دې کنه نعمت دې الله پاک نعمت دې شو دوه چې بمس کې استاد ملایم دې راخو خي جماعت بس ما مې خو بچاله پنځه نشته ده ګوره پنځه د بچاله لا وری دي چې زکور کې اخره قرباني خو خبره بل بچاله نه دا سوچم چې قرباني خو خډيري دي خدا ما مې خیال کې دا مته سار کې وختي راځه نظر ما خسته کړ مې تازه پنځه خو تازه پنځه به خرو د خیر یو ټوټه پیو یو لیدون کو من به خدای پامانی کو خو د بچاله اعلان لن پیغام او پیغام څه پیغام لري پیغام ټول هیوادوالو ته د اختر مبارکي ویم مسافرو ته خاص کر افغانانو ته د خوشاله اختر دی الله هم خوشاله کا الله ما بعد در بابا پیغام لري خپل قربان مسافر شته کنه مسافر شته زما ټول مسافر ته زما د طلب د اختر مبارکي ویم خاص او خاص ورونه می دی په زوی می په پاکستان کې دی یو ورون می جرمني کې دی د ټول د اختر مبارکي ویم او افغانان ته زما دغه ته پیغام چې په دې خراب لارو دی نزي پردی ملکونو ته یې سبب مړی نه به مړی معلومې نه به ژوندی معلومې که څوک په افغانستان کې پاتې کېږي او مزدوري کوي مزدوري دلته هم ډېره شته ده لږه کمه به وي او لږه سخته به وي هېڅ خبره نشته سړی خو به بچي نو که هغه لاړ شي په دې خوشو لارو مړی به ورکي ژوندی به ورکي مور به یې په کړاوي پلار به یې په کړاوي د هغې نه څه پیدا شوله وي خپل وطن ګل وطن قدرمندو لیدونکو خپرونه همدومره وره ډاکټر نه ټپي اورومګوره ځکه خو زه دې مسافر ته وایم چې اے دا مسافر لوی خدایا و باران بوری سوک بزین ور کوینا مسافر یار نه پخلا کیگی زپ جرگ ور پسی کلی ور لیگا ما دا پوری کلی دا ملک لور می پا گدر کی ولی دلا دا راڈ پشان دی دا ٹکو میال گزر سیب دا تیر مینی محبت نوی رزا کشی اختر خوشحالی دا اختر خوشحالی دا لک بچه چلم زلگی زده کما پاچا لالا را تاویری چی بس لک چه با چل با ایزده که چنگ دا فقط طول لیدون کنه منه نکو چی در دیده ما پوری مخبرونه اولی دل اخبرونه هم دوم روا تربل اخبرونه چی ستاسو خدمت که حاضری گو تاسو پلوی بخون که خدا با نسپار ما خو وقت ولری خو اختر ولری در جواندون تلیزون پات اخبرونه مهی روی اللہ ممل شا خود اخپل تخنیکی هم کارانو مصطفی خان نا فایم خان نا هم دیر منه نکو د تلپات سولی پهیلا تل دوی افغانستان د لوی افغانستان پهیلا د خدای پامان.